څنګه طریقې سره تاسو بوتلو دا ډیټیل لیک بیان کا ټول ډیټیل وایي سر باندې اول خو داسې و چې ویزا لګیدلې و دي دا اول نو مې ماو لګولې و کنه خو دا چې بس ما ته کال کو راتل مخ کې دا افتاری نه بعد و چې ما ته لګ جلدی دا ما سره دغه ټیکټ یو چې ما سره ولاړ شي ملیشیا ته نورمال کار ضروري خو لګ ټیکټ یې سر در ما ته بندوبست وکړه خو بس دایم آفیس سره لږ تقریبا 11 بجې خو زدی سره تلې مې ملیشیا ته ہاں تاول تک زیم ورک اصل کی جی دا خبر خود تیسرا چکم ناظر سر شو دو میں شمخ کے دماغ پلان اغو لڈی پلان دا کڑے اور ملیشیا کے کاروبار سیٹ کو لواڑی تیشو سر زما دا غا دا جی ٹریول ایجنسی دا ہاں او ما خودی تا سروس مرا کڑے دو ویزو نور دے ماتا ما دی تا دا کمپنی ام رجسٹر کول اسلام آباد کے دے خپل کمپنی رجسٹر کول اسلام آباد کے ما بندے کا نا سر دو میں شمخ کے او دی اولیڈی پر دو میں شمخ کے دا خبر ویلی چیزا تب ہم ماسٹر دے تب ہم کمپنی کے ایز اے مطلب مینیجنگ ڈائریکٹر کارم کے پارٹ ٹائم کا نا نور ماتا ہم ملتا سیٹ ہم کے دری واقعی نمک کے ہاں تھینک یو ہو بس دا خبر اس منتھ کی ماتا پتہ نہیں چدا واقعی دی بندے ہوشو اور نور بس دے ماتا کالو کو سر تقریباً مقام 7:30 بجے کا نا اور چیز راضا ہوں اسلام آباد نسیم روڈ ویزے کو لگی دلی آلریڈی ہوں تقریباً 15-20 دن مخ کے کا نا سر ما ورته اپلای کړو خو ویزه ما هم لګیدلې او دیم لګیدلې او ما ته پتا نه شو درال ورو بس ټیکټ ما ته چې زر زر وکړه ما سره دې پتا سو ته ټیکټ هم کوم نو هر څه زما یو لتا تا ته به څنګه پتا ولګیدې چې دا لته کې مړی کړی دی او دا دې صدا په ټول کې څه دی لته په ملي شي کې ما سره خبرې کو دلته ونه کوي په جهاز کې خبرونه کو چې کله مو ملي شي کې ورسې دلی دوه ورځې په دې ما سره دا شو نه ډیسکس ها نو تا ته څه ویل چې راکا تا ګوره لته کې دې مړی وکړل کنه او یک دم تا سره را بیت وکړل تا ته څه دا سیس مون په پلانینګ باندې کړی دی کسه دې خبر ہے